مکتب ته تلل دا یو په زړه پورې وخت دی. ډېر څه کول دي، ډېر څه زده کول دي. په نوي ملک کې د ماشوم لپاره ډېرې نوې تجربې او ازمایښتونه دي. په دې ویډیو کې میندو پلارونو ته ښکاره کیږي چې څرنګه کولی سي خپل ماشومان په مکتب کې بری ته ورسوي. هلکان او جنکیانو، دا لیک به خپلو میندو پلارونو ته ورکړئ. په دې کې ستاسو میندو پلارونو ته بلنه ورکول کیږي تر څو د ښوونکي او مور پلار راتلونکي انټرویو ته راشي، او دا ډیره مهمه ده. زه غواړم چې دوی ټول ووینم. د مور پلار او ښوونکي انټرویو په کال کې یو یا دوه ځله تاسو ښوونځي ته راغوښتل کیږي تر څو د ښوونکي سره وګوري. په لیک کې به وخت ذکر شوی وي، خو که چیرې تاسو ته وخت مناسب نه وي نو تاسې بدلولی سي. د داسې بلنې په انتظار اوسئ کومې ته چې د ښوونکي او مور پلار انټرویو وایي. Mom, Dad, 我的teacher想让我把这张 letter 给你。这什么东西？哎，你看。的是问题 او مور یا پلار انټرویو دا څه شی دی؟ کیدای شي چې ښوونکی غواړي چې زموږ سره وګوري. شه. په کومه نیټه؟ د دسمبر دوهمه. ودرېږه چې ولیکم. سلام، کال لیک ښوونځي ته ښه راغلاست. ښه مه وکړه چې راغلئ، زه په لیست کې ګورم. ښه، تاسو زموږ د ژباړونکي سره اتاق نمبر څلورم ته ولاړ شئ. د ښوونکي سره د خپل ماشوم په هکله خبرې کول تاسو ته یوه نوې تجربه وي، مګر دا کار ستاسو د ماشوم د بری لپاره ډیر مهم دی. اکثره میندې پلرونه په خوشحالۍ سره دلته راځي او غواړي چې معلوم کړي چې د دوی ماشوم څه کوي. تاسو په لسم نمبر اتاق کې یاستئ، هغه لاره ده. انټرویو فقط یو څو دقیقې دوام کوي، او که چیرې تاسو وغواړئ تاسو د ترجمانې لپاره خپل دوست هم راوړی شي. بعضې ښوونځي حتی ترجمان هم لري. جنیفر بہت اچھا کر رہی ہے اسکول میں، آپ کی پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے، آج ٹیچر سب سمجھا دیں گے گھر میں جا کے کیا کیا کرنا پڑے گا. د خون کی عمر پلار انٹرویو ته خرالاس، زستا سو پراتک ډیر خوشاله شوم. ریچارڈ یو ډیر تکړه شاګرد دی، دا سکاری چې تاسو په کور کې تشویقوي. ډیره زیاته مننه. زه به تاسو ته درښکاره کړم چې دی دلته څه کوي. دا د هغه پخوانۍ لیکنه ده، او که چیرې تاسو د هغه اخرنۍ لیکنو ته پام وکړئ نو تاسو به وګورئ چې هغه ډیر پرمختګ کړی دی. د ده جملې تر مخکې نه اوږدې دي، او املا او ګرامر یې هم ښه شوی دی. ریچارډ په چین کې د کیسو لیکلو شوق درلود. ښه شو چې ودې ویل. په اول ورځ ما له ده نه وغوښتل چې په خپله مورنۍ ژبه کې یو څه ولیکي. د انګلیسي لغاتونه هم استعمال کړي دي، دا په زړه پورې ده. دا ډېر ښه کار دی. هر څه چې زده ولیکل، او په هر څه چې نه پوهېده کار یې پرې وکړ. ښوونکي به د ماشوم د پرمختګ معلومات درکړي، او درته وبه شي چې څرنګه په کور کې ورسره مرسته کولی سي. موږ په دې خوشحاله شو، خو موږ د ماشوم د کورنۍ وظیفې په اړه اندېښمن یو. د چین په پرتله ریچارډ کور ته لږ کورنۍ وظیفه راوړي. ښه، دا صحیح ده. موږ غواړو چې کورنۍ وظیفه په سیم کې شروع کړو. په دې توګه ماشوم زما څخه د سوال کولو موقع پیدا کوي. همداراز ښوونکي غواړي چې پوه سي ماشوم په مورنۍ ژبه څومره پوهېږي او په کور کې څه کوي. ښوونکي به د ماشوم د درس، کورنۍ وظیفې او د نورو سره د اړیکو په هکله ستاسو پوښتنو ته ځواب درکړي. آیا ریچارډ نوی ملګری لري او که نه؟ زه پوهېږم چې اکثره میندو پلارونو سره دا فکر وي، خصوصا په دې چې ریچارډ په ښوونځي کې نوی دی. زه تاسو ته یقین درکوم چې د اندېښنې ځای نه دی. ریچارډ ډېر اجتماعي دی او په ښوونځي کې پوره ونډه اخلي. آیا کوم بل سوال لرئ؟ آیا د ښوونځي نه پس د ریچارډ لپاره کوم پروګرام شته؟
ولی نه داسې ډیر پروګرامونه شته چې تاسو ترې نه ګټه اخیستلی شئ لکه فوټبال زه خبر یم چې ریچرډ فوټبال سره مینه لري د ښوونکي سره دا ډول لیدنه کتنه د دې موقع درکوي چې د ماشوم د ښه زده کړې نه خبر سي د یوه مور یا پلار په حیث دا ډیره په زړه پورې ده چې د ماشوم د پرمختګ نه خبر سي مګر تاسو باید هغه وړاندیزونه ته توجه وکړي چې تاسو څه ډول کولی سئ د خپل ماشوم سره په کور کې مرسته وکړي څرنګه چې د ریچرډ د لوست له نمرو نه معلومیږي دا به ښه وي چې د هغه سره په کور کې لوست وکړي آیا د هغه سره لوست کوئ هو موږ هر سهار د ریچرډ سره لوست کوو خو کله کله یې په چینایي ژبه هم کوو فرق نه کوي دا ډیر ښه کار دی که چیرې ریچرډ په چینایي ژبه خوښ وي نو پرېږدی او بیا به موږ ورو ده ته انګلیسي کتابونه د لوست لپاره ورکړو دا ډیر ښه کار دی همداسې کیدای شي چې ښوونکی پرچه وګوري او د ماشوم پرمختګ په انګلیسي خبرو لوست او لیک کې تاسو ته ووایي کولی سم چې یو پوښتنه وکړم هو ولې نه زه په دې برخه پوه شوم مګر زه په دې ځای کې پوښتنه لرم زه پوهیږم چې تاسو ماشوم ته په بېلابېلو مضامینو کې نمرې ورکوئ مګر د دې برخې مطلب څه دی د مهارتونو په برخه کې موږ د درس نه بلکې د درس ویلو په طریقو تبصره کوو دا د ماشومانو د شخصي روزنې هغه برخې دي چې موږ یې هڅوو د دواړو له راتګ څخه ډېره مننه په لیدلو مو خوشحاله شوم که چیرې کوم نظر او یا پوښتنه لري نو په ډاډه زړه زما سره رابطه ونیسئ اکثره میندې پلرونه زما سره دوباره رابطه ټینګوي په کال کې یو یا دوه ځله په داسې ناستې سره تاسو او ښوونکي کولی سئ چې هر مشکل حتی مخکې له منځه نه راتګ نه بحث پر وکړي ماښام مو پخیر ماښام مو پخیر څنګه یاست ښه یم لطفا راشئ مننه سلام ریچرډ انا یې موږ راغلو ستا د ښوونکي سره مو ښه لیدنه کتنه وسوه ښوونکي څه وویل ښوونکي وویل ته په درس کې ډېر تکړه یې ښوونکي دا هم وویل چې تا په ښوونځي کې نوي ملګري پیدا کړي مطلب دا چې د ښوونکي او مور یا پلار انټرویو ډېرې ګټې لري د ښوونکي سره مو پېژندنه کېږي تاسو ته معلومیږي چې ماشوم څه کوي تاسو دا زده کوئ چې د ماشوم سره څنګه مرسته وکړي مګر تر ټولو لویه ګټه هغه ملاتړ دی چې ستاسو ماشوم یې ستاسو په راتګ سره احساسوي دا ځکه چې د ښوونکي سره ملاقات د ماشوم په ژوند کې تر ټولو مهم د خلکو ترمنځ رابطه ټینګوي موږ په تا ډېر فخر کوو په دې خاطر د ښوونکي او مور یا پلار انټرویو په حق له معلومات ترلاسه کړئ د بلینې خط په پام کې ولري په ښوونځي کې د ماشوم د بری په حق له دې نه د مرسته کولو بله ښه لاره نشته د زیاتو معلوماتو او په ښوونځي کې د کامیابۍ په حق له د وړاندنیزو لپاره لطفا زموږ ویب پاڼه په دې پته وګورئ